هادي نو غنقول هادي سي بوكا سرالي تي ندوي دتير شلو كارنا هادي فيل كي هادي ريستورانت كار كي ايو تجربه دا ايو بلاس كي كل فوق والي دي وسينغ اي تاس تفتا دا شنواري خلق اي تاس و شنواري من اوري تاس تبا دو دتي دا غوخو او نياري غوخو خون بستاسو بخلقي فيل كي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. من دير زيادة خسر رزدا قديشي زميوة تفتم رور اوبنين سرمن هم دا من غير عبوط هم ان شاء الله التبا خوراقهم تستو جدو خوراق سنجا دي او ورسرا ورسرا با دي هوتل افتتا هم كيجي كبير بايبا هم رازي داشي نور دير خاغلي مشاران با هم رازي ابو سرا با هم تاسو ملاو ومزمو سرا رسي جين بس في الحال ویٹنگ کوم اوس ان شاء الله اوپننگ سرمنی دی دی ہوٹل ډیر زبردست ہوٹل لے خراب کوم چې ډیر زبردست اوس کبیر افریدی هم را رسید افغانستان کرکٹ چې کوم وکټ کیپر دی شہزاد هغه به هم لک سات کیرو رسید او نور سینز به هم تاسو راشي کبیر بھائی دادی موقعے حوالے سر بس گوڑی کہ پختانے دی اور ریسٹورینٹ اوپننگ ہوم دے تو پختنو حوالے سر بس گوڑی اور بزنس حوالے سر بس گوڑی نو یو حق ادم ہم کو بار بار ہم دے ورک آؤٹ چھ تاکہ زمین قانونہ آباد ہم شی خستہ ہم شی ریسٹورینٹ ہے کا ہوٹل ہے کم دس خستہ بازارونہ دی دادا علاقے کھلا دا چی دی لکو تا نور خلق رازی نو زمان دا خوراکونا دا هم دینام خوند خستایشی ملمستیام لیدایشی بل دینا غر سواب کار دا دای لوکل خلقو کچی کما بیروزگاری دا غید پارا دا روزگار یو ذریعہ جوڑا شی دا دیرو خلقو کچن ذریعہ اپایا تاویدل شروع شی نو دا خک دا موندی زی دیر انکریز گوم او پیشی گوم تا کیپی کیوی کا کیپی نا باہر وی دا ضرورت دا کبیر بھائی ہم پدی ریسٹورینٹ پہ ایک قدم اٹھے تب تو ہم وش یو بیسٹ آف لک اور اگلے حوالے سے رہوں ہوا جسم کا ٹائم دستہ سو ریسٹورینٹ کر شروع 65% پر شوائد ہے ود ان 3 منتھس کے بعد مزید
غم کمپلیٹ شي ان شاء الله به یو نو ایتل چې کوشش وکیم دا د وطن خسته شي ان شاء الله ډیر مننه کینی مون سره شهزاد بای دی شهزاد بای اسلام علیکم څنګه لږی تسخی شهزاد بای هغه څوک دی چې یو ویډیو د دې مالیدا یو میچ دو چې تقریبا ډیر زیات چکی والی وي نو شهزاد بای تاسو هم زمونږ د پاکستان او د افغانستان د دوانو یو سٹار دی یو هیرو دی نو تاسو باندې مو کې د باندې کیسې وغواړي یو هوټل اوپننګ دی زمونږ په تاسو باندې څه به وغواړي بسم الله الرحمن الرحیم اول خو ټول عیدون کو اور عیدون کو د سلامونو مې کې هلي بالکل مبارک دی د دې رستورانت د دې بل رستورانت دی ډیر تجربه ده دا که سروستو شل کالونه دیش کالونه دی یو بل هوټل هم دی چې کوم شوبه بازار کې دی د دویم برانچ ته نو موږ ته مبارک وي الله دې وکړي چې دا هوټل هم کامیاب شي دا څنګه چې کبیر به وي دا د زمونږ ورونو لپاره د ګټلو یو طریقه ده چې کوم لکان دي سره کار کوي دا به الله یو ورځ روان کړي د دې مو سره روان کړي الله دې ته توفیق ورکړي چې د شنو رستورانت هم کولای کی زمونږ واګانې سره ډیر مننه تاسو هم ډیر مننه تاسو هم هم سره اجی صاحب هم دی اجی صاحب بیمار هم وی خو بیا هم کوشش وکړو چې یو دوه خبرې ورسره وکړو السلام علیکم اجی صاحب اجی صاحب د نیشنل پارټي سره تعلق لري چې د دې خدمات ټولو پښتنو ته خاص کر خیبر پښتونخوا خلکو ته مخ پر وړاندې دي او ډیره مننه اجی صاحب چې تاسو رالی او ډیره مننه تشریف کړی نور به هم تاسو د هوټل مناظر به تاسو سره شیر کوو او د دې چې کوم اونرز دی هغوی سره به هم تاسو ملاو هم زموږ سره اوسئ السلام نو تاسو خو نورې خبرې واورېدي مفتي صاحب ته رالو د رستورانت چې دی تقریبا بس داسې دی چې د مفتي صاحب درود دی السلام علیکم مفتي صاحب د هوټل حوالې سره به څه ویل غواړي او دا ماشاءالله د پښتنو کاروبار دی او ډېر زیات موږ هم خوشحالېږو چې پښتون مقروان دی باندې ځي ډېر زیات خوشحالېږو تاسو به دې حوالې سره څه ویل غواړي سبحان الله اول قولو دوستانو ته السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ الحمدللہ اللہ تعالی ډیر کرم دے شکر دے ابھی اور اوادی آبادی ماشاء اللہ سے واقعی او آغا شان و تعالی دا رزق بندوبست ہم کئی او دا کمی ہوٹل چی دی الحمدللہ دا ٹول حلال خوراک دے صفا ستھرا خوراک دے نندل تے افتتاح شو ازمن دے رو کا نو اللہ تعالی دی لدی کی برکت واچی دا مخلوق دا پار چی دی اگی تے صفا شفاف خوراک حلال اغیل چې له مهیا کول اغیل ته سرویس ورکول مینا محبت ورکول یو صحیح سیز ورکول دا چونکه له صحت سره تعلق ساتي نو پکاردار چې موږ تاسو ډیر زیات د نظافت خیال ساتو پوټلو کې د صفایي خیال ساتو د معیار خیال ساتو د کوالټي خیال ساتو الله تعالی دې له د افتتاح ابتدا مبارک کی او ان شاء الله سمره دوستان دې ټول ته دعوت ته دلته برازه خوراک بکوي ماشاء الله او دا خوراک وستا سره پاره د شفا د صحت ذریعہ الله جوړي ان شاء الله مفتي صاحب د دې هوټل ایڈریس ورته لګوي دا کوم ځای کې دی هوټل ایڈریس خدا دې چی اپوزيټ یا بالمقابل رنا شادي حال ته مخامخ د دې هوټل نوم روحان روحان غریب شینواری روحان غریب شینواری تیکا کڑائی بدی نوم باندې ماشاء الله او چونکه دې مخ کې نه دا سلسله چې د پخلی د خوراک سکاک الله تعالی دې له نصیب کړي دا دې په کې ډېر ایکسپرت دي سپیشلیست دي د خوراکي تیاری پټیشونه تیاری بهترین وخت تیاری وریته تیاری وریجه تیاری پولاو او د دې سټاف دا ټول مزګزاره خلق دي او حقیقت دا چې کوم هوټل والا آی کې دا الله او رسول حکامات او پابندي او هغه چې دې نموس پابندی له تلاوت پابندی ساتي قسم دې داغي رزق کې ډیر خوند دي داغي په پخلی کې ال تخلق ډیر په مینی سره راځي ډیر په محبت سره راځي نن ډیر دوم دام دې جشن سما ده خپل افتتاح شو الله تاسو ټول ته مبارک امين امين جزاك الله مفتي صاحب مهرباني ګر هاي ګوند دې ډیر زړه ښه دی ماشاء الله نو راځي تاسو د دې اونر سره ملاوو چې اوی دې باندې کیسه وکړي او تاسو سره ایڈریس هر څه به منشن کوو تر عزیز هم سره خجی نو تاسو خو هر څه پروګرام انجوای کو اوس بر حال تر وو دا یو فیم دی حال دی او ماشا الله ډیر زبردست حال دی د دې کوم اونر دی هغه سره به تاسو ملاقات وکړو السلام علیکم
پہلا کو استاد سنو وای چی خدی سدن کیم بری کار شین باری تک کڑائی ونم باری نو امید دره پر زمو کو خواہش تے چپل پر خوا فیسیلٹیز ور کو اوپر سروس ور کو سکھ جتا سوری دل منگا خورا کو مائکل دی ٹیسٹ ہم دے زبردست تے سمی بھائی ہوں دے منگا سر اس کو سمی بھائی تقریبا 13 شلو کالنا دی پل ہوٹل دے شوبہ کی اگر دی مین برانچ دے سیکنڈ برانچ دے ال تو ہم تاسو نے کی دل تو ہم رات لے کی ال تو ہم ماشاءاللہ دی یو برانڈ دے دی نوم چھ دے 13 شلو کالنا خل کی جن اگر برانڈ اس پر رنگ روڈ والی ہو تو سمی سر بہت خبر کو السلام علیکم وعلیکم السلام میں سمی ارشاد دین اور بانی شکریہ ماشاءاللہ کم ترا رہا ہے دار تو وہی چھ دم پہلے زل یو کنا پہلے مسے چھ نہیں چھ اس تو میں نے سب کو یو تو کیا شوبہ کی دے شو دار اور رنگ روڈ دا سیدھا چی کتا سو موٹر وے تزی او کتا سو کم زی تم زی کتا سو امپلی یو رنگ روڈ بانی زی بلے دا چی دا پاکستان چی کم زلو دی کوہاٹ روڈ کوہاٹ روڈ نا پا یو دو دری منٹو فاصلہ کی دا ہوتل لی کتا سو آتی رنگ روڈ بانی کی دا اولان دی ہم سرا حال دے حال کی ہم سرا فیملی فیلی ہم ستا پا فیملی پارا منگا کر پڑتے دے سسٹم ہم کرے دے بھائی کی موسرا دے ہم اوپن ایئر کی موں ایک ہمہ ہول کی سسٹم برابر کرے دے موں میں انشاءاللہ خلق دلتا خسر لے سورے کو اور انشاءاللہ تمہوں گا لائکی خلق خوشا لے دیر من دو بلکل جسے بھوکا سر دے چی دوی دتیر شلو کالونا پدی فیل کی پدی ریسٹورنٹ کار کی یو تجربہ دا یو بلاس کی خلق کو گوالے دے اور سنگا اجتاسو تپتا دا اشنواری خلق اجتاسو اشنواری نموری تاسو تبا دو بیتی دا غوخو اور نرے غوخو خون بس تاسو بخلو کی فیل کی گی نو اسلام علیکم حجی صاحب سلام سلام دے خیرت دے نو حجی صاحب پہلا خود ارتا دیر دیر مبارکی ہوئے ما چی اللہ اساسو دا کار مبارک کی او سب رو گواڑی دے ہوتل حوالی سرا الحمدللہ من خود درمان در مصر باہر من دے دے قریب شنواری پر ممانی کار شروع کر دے سی دے شبہ بازار کے دیر سخت وقت دو وقت کی خاص کو گرامن امنو من بیام دیتا توجہ رکڑے وچھ من دے چھے مخت اس مجھتر شکر گا نس بان بکی تاسو جس اب سرم ملو شوئی چھے تیرو شلو کالو نا دو تجربہ دا پدی کار کی نو تاسو دل تخپل انگیجمنٹ پروگرام زم کولے شی دا برڈے پروگرام برڈے انشاءاللہ دا سی نور چکم پروگرامو نوی دا ودنو پاکنم اوپن ایر دا ہوت کرے نو تاسو دل تراشی دل تخپل ہم دا کسی نو خوراک کرے دے او دیر زیاد خستا خوراکی دے او خستا زیادہ دا بلکل آن انشاءاللہ تاسو مطمئن دی دیر بسیار انشاءاللہ